اوس سمپل خبره څه شوه لاین مونږ هغې ته وایو چې د هغې دواړه سایډونه مونږ سره انفاینایټ وي مطلب د هغې لینث مونږ ته نی معلوم ریس ته وایي چې د هغې یو انډ پوینټ وي او یو انفاینایټ وي او لاین سیګمنټ څه ته وایي لاین سیګمنټ هغې ته وایي چې د هغې دواړه انډ پوینټ مونږ سره معلوم وي السلام علیکم ډیر فرینډ نن به مونږ وایو چې لاین ری او په لاین سیګمنټ کې څه فرق دی نو لاین مونږ سره څه دی لاین is a set of continuous point infinitely extending in opposite direction. Line مونږ سره څه دی مونږ سره لاین دا دی چې مونږ سره د set of point بلاشي points مونږ سره را یوځای شوي نو هغې مونږ سره یو لاین جوړ کړي خو لاین چې کوم دی هغه extend شوي څه infinitely مطلب هغه که په دې سایډ ته ځي او که دې سایډ ته ځي نو هغه infinitely extend شوي ځکه چې د هغې مونږ سره څه end points نه وي مطلب د هغې مونږ سره څه اختتام نه وي دغه شان مونږ سره د هغې انفاینایټ لینث دي د هغې لینث هم مونږ سره معلوم دی چې دا تر کومې پورې ځي او دغه شان د هغې تکنس د هغې چې کوم ویډ دی مطلب اوږدوالی پلنوالی دا مونږ سره نه وي لکه فار ایگزامپل دا ما سره یو لاین دی اوس دا لاین چې کوم دی دا د بلاشي پوینټونه نه جوړ شوی دی او د دې دا پوینټ چې کوم دی دا هم انفاینایټ دی دغه شان په دې سایډ باندې هم انفاینایټ دی نو دې ته مونږ لاین وایو لاین به مونږ څه ته وایو چې د هغې دواړه انډ پوینټونه چې کوم دي هغه سي انفاینایټ مطلب د هغې انډ پوینټونه مونږ سره نه وي دغه شان بیا مونږ سره ری ده ری څه شی دی a line that starts from one point and goes on forever in one direction اوس په لاین او په ری کې دا فرق دی چې لاین چې کوم دی د هغې دواړه سرونه چې کوم دي هغه انفاینایټ دي مطلب د هغې لینث مونږ سره نه معلوم او ری مونږ دې ته وایو چې د هغې یو سایډ مونږ سره معلوم وي لکه فار ایگزامپل د دې ځای نه سټارټ شوه نو دا مونږ ته معلوم دی خو په داسې باندې روانه ده نو دا مونږ ته نه دی معلوم چې دا تر کومې ځي نو مطلب د دې یو انډ پوینټس معلوم وي او یو انډ پوینټ د دې څه وي انفاینایټ وي ٹھیک ده دغه شان لاین سیګمنټ مونږ څه ته وایو line segment is a part of a line with two end point line segment چې کوم دی دا د لاین چې کوم دی یو پارت دی یو حصہ د سیګمنټ وایي حصې ته لکه څنګه چې موږ وایو میری زندگی کا وہ بهترین حصہ ہے جس میں تیرا قصہ ہے نو دا چې کوم دی حصې ته وایي نو د لاین چې کوم حصہ فار ایگزامپل دا موږ سره یو لاین دی د دې نه ما یو حصہ راواغسته لیټ سپوز دا نو د دې دا انډ پوینټ شته دا انډ پوینټ هم شته دې ته موږ A نوم ورکو دې ته موږ بی نوم ورکو نو دا ای بی چې کوم دی دا موږ سره څه لاین سیګمنټ دی څنګه چې تاسو په جیومټري کې کله ټرایانګل جوړوئ یا رومبس کایټ او ریکټنګل جوړوئ نو هلته کې تاسو وایئ چې موږ لاین سیګمنټ واغستو مطلب د لاین مو یو حصه واغسته نو د لاین سیګمنټ دواړه انډ پوینټ موږ سره څه معلوم وي اوس سمپل خبره څه شوه لاین موږ هغې ته وایو چې د هغې دواړه سایډونه موږ سره انفاینایټ مطلب د هغې لینث موږ ته نه معلوم ریس ته وایي چې د هغې یو انډ پوینټ وي او یو انفاینایټ وي او لاین سیګمنټ څه ته وایي لاین سیګمنټ هغې ته وایي چې د هغې دواړه انډ پوینټ موږ سره معلوم وي دې نه پس به موږ وایو چې د لاین څومره ټایپس دي هغه به موږ ډسکس کوو